پاکستان د پنجاب د والی سلمان تاثیر له وژل کېدو یو ورځ وروسته په هیواد کې درې ورځنی ماتم اعلان کړ. نوموړی تېره ورځ د خپل یو ساتونکي لخوا د اسلام آباد په یو مشهور بازار کې ووژل شو. نوموړی په لاهور کې په داسې حال کې خاورو ته وسپارل شو چې د هغه جنازې ته صدراعظم یوسف رضا ګیلانی، د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي او زیات شمېر نور لوړ پوړي مامورین راغلي. نن په ټول هیواد کې پر اکثرو حکومتي ودانیو باندې بیرغونه نیم ځوړند وو او د پنجاب په ولایت او اسلام آباد کې نن ټول ښوونځي او د زده کړو مرکزونه او حکومتي دفترونه تړلي دي. سلمان تاثیر یو لیبرال سیاستوال او جمهور رئیس آصف علي زرداري ته نږدې شخص وو. د پنجاب وژل شوی والي 68 کلن تجار او د میډیا د برخې ستر سوداګر وو. هغه د پاکستان د حاکم پیپل پارټي سرسخت پلوي وو. اکثر معتدل پاکستانیان د هغه پر وژنې متاثر شوي. په اسلام آباد کې یو طبي ډاکټر بنګش وای دا یوه ډیره غمجنه پیښه ده، دا باید نوای پیښ شوي. هر چا چې دا کار کړی هغه یې د خپل شخصي دلایلو په بنسټ کړی. که په پاکستان کې دغه ډول چلند دوام وکړي دا به زموږ هیواد ته ډیره بده وي. ویل کېږي چې د نوموړي ساتونکی ښایي د هغه قانون سره د سلمان تاثیر د مخالفت په وجه په غوسه شوی وي چې اسلام ته د سپکاوي په خاطر د اعدام حکم کوي. د پاکستان حکومت وایي داسې کوم پلان نه لري چې دغه قانون بدل کاندي. د بشري حقونو ډلې وایي د دې قانون نه اکثر مذهبي سخت دریزه او عادي خلک د خپلو شخصي ګټو لپاره کار اخلي. خو ډېر پاکستانیان چې د دې قانون پلوي دي وایي د سلمان تاثیر وژنه برحقه وه. په اسلام آباد کې د یوې کارګري اتحادي مشر عمر زمان مغول وای زما پاند او زما په عقیده زه دا نشم منلی چې پیغمبر علیه السلام ته سپکاوی کوونکی دی ژوندی پرېښودل شي. د پاکستان جماعت اهل سنت ډله چې د یوې معتدلې سنی فرقې نمایندګي کوي ملیشه طالبان غندي او مقدساتو ته د سپکاوي نه کولو قانون په پلوی د مظاهرو مشري کوي. دوی نن په یوه اعلامیه کې ویلي چې د جماعت اهل سنت څه د پاسه 1500 دیني عالمان مسلمانانو ته مشوره ورکوي چې د سلمان تاثیر د ښخولو په مراسمو کې ګډون ونه کړي. د تاثیر وژنې په